وخت مون په باړه کې د تاجر یونین اتحاد یو رهنما محمد ایاس سره ولاړ یو او د دین د خوراکونو باره کې پوښتنه کوو چې په باړه کې دا څنګه دي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. کما چې تاسو د خوراک په حق له خبره کوئ د باړې بازار، نو مونږ دلته چې کم دی نوې بازار بد شوی دی راغلی یو، مونږ کتل چې زمونږ د خوراک څخاک وغیره چې کم شیزونه دي د په معیار باندې ډېر بهتر دي. ټولو نه اول خبره دا ده چې زمونږ چې کم سبزی والا دي یا هوټل والا دي، د هغوی چې کم دی د ټولو نه ریټونه ډېر ښه دي. کم از کم یو غریب سړی هم په 25-30 روپے بانے لتا خا کر کے گی چھ دے پہ نسبت بانے دا پیخور پہ علاقہ کے کم خوراک پہ 300 یا 200 کی گی آغا دلتا تقریباً چکندی 35 روپے باندھے کی گی. زمونگ دا صفائی ماحول ماشاء اللہ خا بہترین دے، زمونگ دا اٹول ماحول دے دا ٹولو نہ بہترین خبر ادا دا چھ زمونگ دا علاقے چکم دا اوبو سسٹم دے، اوبا ڈیرے بہترین اوبا دی ڈیر چکم دے صفائی سر سسٹم دے. زمونگ پہ علاقہ کے دلتا آلودگیم نشتہ دے، ماحول خا دے، زمونگ دا اٹول والا ماحول چکن دے خا بہترین دے او خا صفائی خیال ساتی. ستاسو څه خیال دی چې په راتلونکي وخت کې په باړه کوم کار تیر شوی دی دا به آباد شي انشاءالله؟ په هر ځای باندې چې کوم دی داسې راځي، د هر شي زوالم راځي، بیا خه کې دلم راځي. انشاءالله زمونږ د توقع ده چې لکه کوم مونږ نن سبا وینو ګورو کومه باړه بده شوی ده، نو زمونږ د توقع ده چې په دې کومه په تیزی کې روانه ده او داسې تیزی وي نو یو په 15 باندې به انشاءالله دا بدیږي. ټول خلک چې کوم دی ښه کوشش کوي، محنت کوي چې دوباره د کاروبار دپاره دا سنټر چې کوم دی آباد کی، او ټول په خپلو کوششونو کې لګیا دي. انشاءالله د هغې نه به ښه آبادیږي. د ترسکونو خوراکونو خو ډېر برمار دی او ډېر خلک یې ډېر په شوق سره او ډېر په مینه سره خوري، خو د دې سره سره چې د خوږو خوراکونو ذکر ونکړی شي نو دا به لږ زیاتې وي. راځئ چې مونږ دا وخت په باړه کې یو بهترین دکان چې آباد کړی دی او بهترین کار کوي د غالب په نامه باندې، دین تپوس کوو چې دی دا څنګه محسوس کړه چې دی باړې ته راشي او په باړه کې د خپل کاروبار آباد کې. ولې په باړه کې خو کاروبارونه نه وو، باړه ډېره ورانه وه، باړه ډېره خرابه وه، خو اوس چونکې آباده شوې ده نو دینه پوښتنه کوو چې دا څنګه وشو. مونږ دا باړې ته چې اول راغلو بالکل په باړه کې په 100 کې 10% آبادي دلته کې نه وه، او ډېر په مشکلات سره مونږ دا کار روان کړلو ډېر تکلیفونو سره. نو انشاءالله اوس چې باړه دا ورځ په ورځ ښه کیږي، بل د الله خلکو باندې داسې حالات تیرو چې د دو د زړونو خوشحالي بالکل نه. اوس دې سره زمونږ د کوم کاروبار چې دی دا د حج د عمرې د اخترو د ودونو سره تعلق ساتي. نن سبا په دې علاقه کې ودونه دا ډیر سیوا شوي دي، او ډیر په ښه تعداد سره او ډیر په غټ اکثریت سره دا خلک کوي، او ډیر خوښوي او لکه ډیر مطمئن یو د خلکو نه چې کم دا مینه محبت کوي، کوم دا شوګان دا سامان دا وی چته وینو ډیر خوشحالي او ډیر خراوانو. پهلا سره مونږ لن کې څلور 15 میاشتې په خساره کې وو، اوس ان شاء الله چې کم مزدوران او کم د سلمنان دلته کوم کار کوي دا بالکل ښه برابر دا وی چته کیو رسیږي سر ته کار دا کم شي نه چې تاسو تیاروي. آیا دا اومدل تخپل س کارخانه شته دی کنه؟ دا تاسو بیا هم تکلیف کوي د پیښور نه راوړي، د بزن راوړي، د بزن راوړي؟ نه نه، لاک لاک شکر دی، دا مونږ هر څه چې کم دا څه میټي ال دلته پرتی دا هر څه مونږ خپل تیارو. پدې میټیریل کې څه استعمالیږي، دا څه شی وي پکې؟ پدې کې خالص کو استعمالیږي، شود استعمالیږي، نور داسې میدش ولا چینیش ولا دې شوګان سره د تعلق ساتي. باړه خو چونکې ډېره زپلې شوې ده، اوس تاسو پکې دا کاروبار روان کو، دا هر شی روان کو، د حکومت طرف نه سمرستا، د خلکو طرف نه سمرستا، څه داسې خبره شته؟ نه داسې خو څه نه دی ویلي، خو بس باړه چې کومه لن کې پیلا وه هغه شانتې خو دانه، خو انشاءالله اوس هم ښه روانه ده. خو بل حکومت دلته کې ښه دی، مونږ سره ډېر تعاون کوي، نه څه تکلیف مکلیف داسې خاص نه شوی. ولن کې غټه مسالہ بس دا اډو ده چې کله باړې ته د خپلې اډې راوخیږي او دې ځنه سواري ګاډي میلاو شي نو بیا به ټول خلک دلته راځي. د باړې مشهور بازار بډدل کې موجود یو او مختلف خوراکونه مونږ وکتل،
هو چې کوم خوراک ډیر په باړه کې مشهور دی د کباب او د هغه معلومات کو چې دا خلک د دې شی دومره شوق ولې کوي او دومره په خط عادت سره دا ولې خوري یو همغه دا کاروبار ډیر پاک او صفاره هر یو شی په خپل لاس او په خپل ترتیب جوړاو کاغذ ټماټر دی که پیاز دی کبل کې میخي دی منګي صفاله لاو او خپل غوخه او قیمت یې جوړاو او زمونږ ډیر خپل ترسکون کباب دی او بلکې د هر یو شینه ارزانه او خو کباب دا ملاویږي پټاتل بازار مولا جان ما تاسو ماته دا وایي چې تاسو دا کاروبار د سمره وخت نه کوي او پدې کې تاسو کم یو نسل تاسو سره شامل شوي دي مون سره هو دی کې بلکې ډیر نسل شامل شوي دا غالبا چې مونږ د 15 شپږ شکل نه را شروع پدې باندې د داسې وخت نه چې دا مونږ په 14 روپۍ پاو خرڅو او اوس په 100 روپۍ پاو په پوخ پاو چې دا دی هر یو شی مونږ په خپل لاس او په خپل طریقه جوړو خلق دا وی چې د باړې پرېټونو کې او د پیښور پرېټونو کې او د ملک د نورو ایسو پرېټونو کې ډېر فرق دی د دې څه وجه ده ان شاء الله چې د باړې غونډې ریټ کاغه د هر یو شیره کده پرېټو لري کده کباب لري کده وټل والا لري دا ارزان ریټ او خریټ او شیخ کول لري صفا ستره لري او بلکې زمون کباب خو ډېر خپل او ډېر ترسکون او ډېر مشهور دی د حاجی مولا جان په نوم باندې چې د ډېر وخت نه دا کاروبار مونږ کوو پیر روان یو او شروع دی تاسو د خپل بچی چې دې کاروبار مخ ته راوستو دا څه وجه ده دا په کار نه و چې تاسو په تعلیم کړی وې بل مختم بوتلې بل مختم بوتلې تاسو په دې کې دومره گزاره کیږي بس شکر دی زمونږ ورکې د دې باوجود خو گزاره کیږي او زمونږ د بچو تعلیمونه هم ورکې کیږي او وخت ورکې کیږي ځکه چې دا زمونږ مهنت او کسب دی په دې کاروبار کې په دې کې تاسو دلته څوک سمرست سره کوي نه کوي سره ولې چې بباړه باندې خو ډېر تکلیف او ډېر شورش تیر شوی دی آیا د حکومت نه تاسو څه مطالبه کوئ چې ستاسو کاروبار ته څه سهولت څه تحفظ ملو شي نو بس خره گزاره کیږي تحفظ هم د حکومت ته خانه ملاویږي او موږ سره بس هر خریات هم کیږي او څوک هم تنګی را تنګی نو خو وخت تیریږي تاسو په دې خپل کاروبار کې خوشاله یې الحمدلله ډېر خوشاله ده خدای فضل دی او د الله شکر ادا کوم د خوراکونو ترسکون پروګرام په مخ کې باندې روان دی دا وخت مونږ تاسو ته د باړې او د فاټا د نورو حصو یو داسې خوراک خیو کم چې د روش په نامه باندې مشهور دی او په ډیر شوق سره خلک خوري راځي مونږ د دې خپل ملګري نه تپوس کوو چې دا روش څنګه تیاریږي او د دې استعمال دومره زیات ولې دی دا خلک ډېر په شوق باندې خوري او باقي دا خبره ده چې دا کې مونږ علم ویلي کو پوښ په او خپ مزیدار په ځکاو نمکین جوړ کو پوش وے او پدا کې نور مساله مساله سره مالګا علماء واز د مردا ویلي کو ته بس خلک په شوخ لري خلک لري نو ته خلک راضي نو خار نه یو زنه بل زنه خپ تبا باندې راضي پوش وے او شش رپې ته لاس لاس پیډه خلک په شو باندې دي او ان شاء الله کارډ خپل روان دي د دې سره سره تاسو پورتل کې نور څه پخېږي نور څه چلیږي او خلک نور څه خوخي پدا کې خلک بس نه ځانم خوخي بینډې خوخي تورې شو کرلا شو په من کې شو الو کې ما شاو چاولې شو او مزغه شو ارسه په دې تیاری کې پخېږي او هر شم خلک په شوق باندې خوري دلته کې خلک دا خبره کوي چې د ملک د نورو حصو نه علاوه په باړه کې یو غټ کمال دا دی چې دلته کې ریټونه د هر شي سره سره د خوراک ډیر کم دي د دې څه وجه ده د دا ودا چې په داخلو کې بس انصاف هم شته پوه شوې بس ګټه کمه خو خېډه نه خو خي ګنې د خاريو مطابق باندې دا ځای ډېر اهم کړي او بس گزارې حال غریبانو خلکو خوراکي پوه شوې او دا غل غریبانو خلکو خوراک چې به په خاريو کې کې بس کې بس کې شپږ سو وو سو اته سو زر روپیا نه خلي بل کې دا سوي چې بس ټول غریبانو خلکو خوراک ده دلته کې چې دا کم روش تاسو جوړوي دا اوس په کم ریټ دی او دا سو کلونو مخکې په کم ریټو او چې اوس کم ریټ دی د دې د زیاتېدو یا دې کې فرق راغلی دی نه فرق پکې هیڅ فرق هم نه راغلی مخکې داسې و چې په 60 روپیا پلیټ به بیا شپږ شلې شو پوه شوې اوس په 160 کې دی او اوس په 160 کې هم واره نه کوي ځکه نه کوي چې مالونه دي ګران او کسان نه لپاره ریټ باندې وخت نه درکوي دغسې خوندور او ترسکونو پروګرامونو سره به موږ ستاسو په وړاندې
بیا حاضری گو شاہد خان افریدی کیمرامین عزیر سرا ملاکان ٹی وی باڑا خبر ایجنسی. تحصیلی درگی یو معیاری تعلیم ادارہ دا تعلیم سراسرا دا جسمانی تربیت خصوصی انتظام اعلیٰ تعلیم یافتہ ٹیچنگ سٹاف ناظر قرآن او دینی تعلیم و تربیت خصوصی انتظام دا نرسری نا تر نہم کلاس پوری داخلی شروع دی ہیڈے پبلک اسکول درگئی مین جی ٹی روڈ درگئی رابطہ نمبر 0334 844 78 28.